مبارک بل سے فرمانے مثال پیش کی کہ آخر زمانہ کی ایمان اڑل بدوم را مشکل شی لک سنگ چی دا بل بلے شمی پا یو لوخی کی دا تا یو زیر بل سے توڑی او باران وی توفان وی حواسی نئی وی مغم بریکی یا نشی اڑا بلی نشی اڑا دے دا بویدا سی وقت دل نبس کروک کا جوڑش اور بش کرانی سی سوزی دی کہ غرزینو بس مڑکی گی دا اور دا نا اللہ رضا مو ایمان نسی کی دا آغا وقت دا آخر صدای دا تو مبارک علیہ السلام دا عرض دا من تکارک مبارک فرمائے لائے اب تمنا اسلام اللہ اسمو اسلام بختم شیعہ سے پت جب اب سرے ویزا مسلمان کارون و یہود و نسواراون و پتر لا يبقى من القرآن إلا رسمه ده قرآن شريف أدب احترام عزت تلاوت ده بختم شيء إلا رسمه واسع رواج بخلق كريم أو قرآن شريف ببي الله تجاري أخير انتيات فروردگار عالم داس خلق تدز لغن بلا بلا چزا بدولو كفروتهم يا الله كريما خچا بدسلم أو ريدون كو بخنداك ولا مخبن بلقوا وارو يا الله ما تد انصاب بنظر كو نكتل کری موالی دلے گنا داس خلق ہوتا اللہ فرمائی تا مشاہ اے زمان جمالی جلالی کمالی کتاب قرآن شریفا تو مخفا کیے گرا روان دیما یا اللہ اگا وقت کے زبا رواد گر زورا اگا وقت کے بورتا یادم چکل با دو فریقو جگڑا پا پٹیو کٹیو غیر را را نو بیا بے زر آواز اسم و بیا بے پا میس کے خم پا ما بے لاسولا کے چدا قرآن دے منگو وی چدا منگ رو گر بیا بدا سنت و اللہ یا اللہ دغا سو موقوف اور تیاد امرو خضور تیاد نوم خدا اللہ فرمائی مطلبکی خیر دے را روان دی بیا بزور سر اخبرا حساب کتاب دے زرے زرے کون تو مجارا اللہ جل جلالو با قرآن شریف رضا کی اوکلے رہے دا دے رسول اللہ مبارک دے خلی مبارک خبر نو مبارک فرمائی چو قرآن شریف آ احترام و عزت تلاوت با حقیقی مانو تو ختم شی الا رسمو خالی رواج با پاتش مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى قربان دي رسول الله مباركنا بنزل سوا قال سكم مخ مبارك فرمائي لي عجيبه خبري كدي ازم ایمان عقیده را رسول الله خبر ټول رشتیا شوی دي چې کومه پاتې عام رشتیا کی د مبارک خبر په کانی کې کړی مبارک فرمای مساجد پڑیر شی خو هدایت نه مخالی وی عالمان ما پکې ټول گمراهان او فاسقان شي یا خیر زمانه قاریان بش چه عمل به په قران او حدیث مبارک دی هدایت نه مخالی وی مساجد هم عامره مساجد به خستا خستا جوړ شي خستا رنگونه جوړي و غیره هدایت نه تلاوت قران او غیره نه مخالی علماء شر من تحت أديب الصبا من عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود قربان رسول الله مبارك فهي رسول الله تعلم والله أكبر كبيرا لعنت فداس انسان مبارك فرمائي چه مساجد بلير شي درهم دا خبره چه عالمان با فكرير شي فو عالمان با هاغ عالمان شي زرحمان دا علم بنا غوالم شي لدين او لمذهب ويسيوان چار کار کے دا بدعت چار عمل دیکھ کے دا بدعت کہ قرآن شریف ویم وی دا بدعت کہ سور ملک شریف ویم بدعت پا درشتم و روم و انکبو شریف وی دام بدعت کہ ذکر کے دام بدعت کہ پا رسول اللہ درود وی دام بدعت کہ ناتخوانی صفت کے دام بدعت کہ دی محبوب علیہ السلام معجزہ بیانے دام بدعت دا پاک اسی شریف دا بدعت و دا شریف دا دا خدر مبارک فرمائی دغه عالمان بڑیر شی مساجد و عامرتو هی خراب من الهدى علماءهم شر من تحت ادیم السماء من عندهم تخرج الفتنة و فیهم تعود فتنی بڑیر شی کدی 50 روپو منگے سو کدی اٹنگی تو دے گا بل گوری بل و چالیم نی سمبل کا سیدا تنخائیں دا خدے اب یعنی ٹنگی دانو چی عقیدہ میں خرابی ایمان میں خرابی دبلار دینی کلاری نم ناوی دا خسرے یا دیغا عقیدہ نگوری دیغا مذہب نگوری دیغا ظاہر باطن تا نگوری دیغا شریعت و طریقت تا بیا نگوری اب ہم دا سمونے سونے اڑان دیش پڑ گیا دی رسول اللہ سنت تے ترکڑی سادر سنت تے دا بے ترکڑی خیستا نورانی دے بعد دی رسول اللہ سپیل مصحف سنت تے دا بے ترکڑی بس ویدا خدا
بس چې خله بیا ودا پس روانم نه نبی علیہ السلام نیکس عالم وګرځوا نیکس مخ کې پیشوا ورو دا مشو مبارک فرمای کدا عمل کمزور می خیر ره او چې دا سیدی دا عالم عمل ته وګورا او نبی ته وګور سبحان الله دا زما بچی نه وسیر نو ما ته وګور ٹھیک ده کدے پا عمل باز سے کمزور ہے مبارک پیدا سبا بنا را بچے دے ما تو سبحان اللہ مبارک فرمائے چے اسی عالم کو سے چاموز کو ہے دما پس ہو مبارک ہوئی چے صحیح عالم سر لاس ملاو کو ما سر لاس ملاو سے دغه احترام کو زمایو کو چے زمایو کو دال نایو کو چے دال نایو کو بس خبر ختم شو استاد بیا جنت دے نو اللہ دی روح دی کان کی فخوانی خل نکالو کا عالمانو کا عوام وسو کار ډیر خراب دی دا ولې عذابونه الله دې راضي شي د قیامت مخې نشانات چې مبارک علیه السلام څومره خوبی یقین پر خدای وکړه چې احادیث مبارک او پورې مکمل پورې حیران بشه اسم مبارک دې نکار سي مونږ ته فرمایلي خوبی دې احادیث مبارکه دې خو مونږ چې خبر نه یو نو دا خو زموږ ګناه ده مبارک وای خزه وړې شي بازارونه بګرمي خزو تعداد بڑی شي او دوی واش میک اپونه ډیر کوي د خزه ګورتا خو د اواز دا چې کم دی عورت او هم دا رنګي خزه چې کم د اوسې چرته زینو پرده کې بزی د لارې سیر سیر ته بزی لارې پمیز پمیز د سړونو او بازار ګڼه ګڼه کې کډیر ضرورتي کار بیماری او غیرت زینو بیا وزن ساتي سیر سیر ته مبارک فرمایي دا سړو سربزان د جنگ کې د غری بدو رش کے ولا دل اس سولو کا بازار کلینش مبارک علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا